دا سوچ نه کوي چې دا ګور مې پر دې غږ کې ولاړه زه تنګي کنه نور بپسې بختی رحمان خبره نور خبره ورانې ته وځي لاړ به څه په دایا به وکړي چې دا روزي مې نیولې دی خو دې ډېر شو ورځ ثواب دی ورځ کې نشو تباګول.